مرجاني لا لا تراغو تما تروخو گونوكو تنیاز بینه گنا تسوكي داد لالا ملمانا دا مرجاني تا تا خبتوا چه لالا سر دي ملمانا رازي او ماما و مامي من ما تسخو گونوكو زستاسو نخفای ما او هو نیاز بینه او ترگا خبر خواهورا سچلو شو تا ادری دو او دا خبر اوری دو صفاتی دی نیاز بینه مرجاني داوالي دامي دلالا چنغلا دا What is چنغلا؟ زما لالا سرا بده ده وعده کیگی نو دا خپا والی شوا ده تا داخ کاری چتا زما لالا سرا وعده کئے اوه اوه دا با رضا کمونگا ده ده دا پارا ما گفت امرو وڑے ده دا سیٹ سم رز ظالم سڑیو ما شما نی نوچا تولی زما اسیم بسترگو ما ده خانه لگی دل خود ای خبر ما مور ما نیست جادو کرده هر وقت پس ما مور داغی ده خلی کسی دی بیلی ما تا مغا کنن دیر اسم مشکوک ونده سڑای خاری دو لکه با دوم را لگا مده که دوم را مال حال دوم را پیسا او بیا فیلمونو شروع کولی نو سا خبر خواه نازو بچی نازو بچی رازا کنا بس دی خب تلک زان خیال ساتا زلک ماما تا ورزم خواه لازه کنه نازو بچی در کما بدلتا ناستی یا اس کو ٹک ٹاک دی یا او یو دو روزی که با کورتا ملاد شی ایسی کورتا بسی لاد شی پتا نی کوری مشتاو کنه زبا ده سره پا جنگڑا که هم وسیگ ده سره بولیو سیگه ماما زارف سره واده کول خوان ناسو ناسو بیا چس باتی فیصله که تو زان تاو گورا او مرد تاو گورا ولی سشل دی پدکی غریب دی صرف ہاں دا غریب دی امونگا میران زکا دا ٹوڑ عمر بس روز پین کے تیر گئی دی ٹکا مار سرس دی ماما زما و عارف کے صرف تا دولت فرق دے حوزا عارف پارا ہر سپری خودل پار دا خبر کول تیر آسان دی خو عمل کول بھی تیر گران دی ماما چھ ما خبر روکڑا تھا نا نو عمل با پاوکم تاسو ٹینشن ما خلی ماما زارف یہ بازہ نہ سن پرے خود لیں تاس ہوا شم زبا لارا شم ختم رازا او پا دی خبر مندی با بیا کور کی خبر اکو یا اللہ تخیر کی لا حال ولا کور ماتا پتا دا چی تا زمانه شرمیگی دیر زیاد حالا کوئی چی دا وعدن مخ کی داسی کیگی دارا تو وی چی تسنگر آنا زل شوی بی تالمی الوار آوڑی وا خا میرا بانی دا خوڑی رخ کار کڑیو مخ کی دیو سب پروگرام دے تا تا با لگ لگ گورا ما تا ما تا ما گورا آنی از گل را غلی دے او تا لٹائی وی ڈو بشم لالا میرا غی زور زمان خود تا خپا نشی آدی خودی زلو چی خود تل آره شا دارا پوری سا چمر شو ما خوب از حالا چا تکترا گورا ما ایروین You are better now یہ میں نے کچھ میڈیسن لکھ کے دے دیا آپ یہ استعمال کروائیں دو تین دن ڈاکٹر صاحب دوبارہ آنے کی ضرورت تو نہیں دوبارہ آنا پڑے گا آپ کو جب سٹیچنگ کھولیں گے دو تین دن بعد ایک دفعہ چیک اپ کروا دیجئے ٹھیک ہے ٹھیک ہے تھینک یو عارفہ دی دنیا نے بڑی لڑے لاشو دیر زیاد سرم اتنگ شوئے دی خود غرض دنیا کی دا انسانان جنگل کی صحیح دے ہوئی زمان ہم اس پا دی خود غرض دنیا کی سرم نہ لگی خصوص کو جب دی دنیا کی اسی گو دنیا داری خوب بکو کنا چا سر با دنیا داری کے ہاں دا خود غرض خلقو سر انجام خودی ولی دو دا خلقو ما اس سم ندی پکار گورا نازو ما یو سکے گا ما یو سی یو گناہ دا وزا خیر رازا چیزو مور بدے پتا مائی اخوام دیر زیادہ خود غرض دا مجبور دا نو خود غرض دا
چې کله انسان مجبور شي کنه بیا خود غرض شي او بیا د هغې غریبي ستا نه بغیر نور دي څوک ته اوس هم د هغې وقالت کې هغې خو ټول عمر تاته سپک کتلی دي نه نه زو نه ستا مور ما ته سپک نه دي کتلی اصل کې هغې خپل ډیفنس کولو اور انفیکټ ستا ډیفنس هم کولو او ظاهره ده هر مور خپل لور دپاره د هغې بیټر فیوچر دپاره سوچ کوي د هغې په ذهن کې دا و چې که چېرې ستا واده یو داسې ایره غیره غریب سړي سره وشو نو ستا ژوند کې به خوشحالۍ نه وي ستا مور یو جهان دیده ښځه ده هغې خپل وخت تیر کړی دی دنیا یې کتلې ده د ژوند نشیب او فراز یې کتلی دی هغه په ډېره هغه په هر څه ډېره ښه پوهېږي غلطی رہنا ہو شتا تھا میں ٹولی خبر ہے اکڑی ہے ارازہ چی پاس دسی زون آخواش مر جانے زستان حفائے مانگو تو تدل دسکے ولی زنہ شمرات لیے سا نیاز بھی نہیں تو دینا ولی خفائے تا خو ملما نہ دا زما یې دنیا ورانه کړه او ته وی چې خپه یې ته نزبینې ما ته نن پته ولګېدله چې تاسو جانې سره څومره مینه کوئ ته به نن خبر شوې مرجانې ته خو د پخوا نه پته ده دی به درته ویلي که نه دی خو راته ویلي دي او تاسو ته بله خبره زه وکړم ما ته جانې مر څه ویلي دي څه ویلي دي هغه خو ما ته دا ویلي دي چې نزبینې ډېره لیونۍ جینۍ ده لیونۍ خو یم لکه د ماشومانو د خپل سوري نیو کوشش کوم خپل سورې ملا کله چانی ولې دی نزدینی لیونی کی گمو سو کم سورې د ځان نه شي جدا کوله او جان تاسو سورې دی خغه هغه وخت کې زما سورې چې کله هغه زما د مینې پاسمان کې نورو خو چې کله نه ستا د اوسن وریا دی زما د بدبخت پاسمان کې راهکار شي نو زما د مینې سورې غیب شو نزدینی سورې غیبی گنا لکه چې و بوي تاسو ورته لک په غوړ وګورئ تاسو ته بخکار شي ما خو ویل چې زما رندار کمکله ده خو نن راته پته ولګېدا چې زما رندار خو په سادو کې تیلدار ده اے زما لالا صرف ستا دی نزبینې تاسو ولې خفه کېږئ زه خو د یو څو ورځې میلمنه یم زه به واپس لاړه شم او دا وګورئ جانې ستاسو لپاره څومره ښایسته جوړه راوړلې ده پاکي دا خو ډېره ښکلې ده دا به په تاسو باندې ډېر خوند کوي خفه نه شي ما تاسو ته ډېرې ردې بدې ویلې دي نه نه بالکل هم نه ما ته پته لګي چې تاسو جانی سره څومره مینه کوئ زه ډېره خوشحاله شوم چې زموږ په ملک کې خلک یو بل سره مینه کوي د خلکو دپاره ځان وژني په امریکا کې خو دا څیز نشته دی ځان پې وژنې او ته د مینې خبرې کوې مرجانې تاسو ما ته دا ووایئ چې تاسو فارغ یې تاسو بیا څه کوئ موږ خو هلته شپه ورځ په موبایل کې بیزي یو مونږ دلته په ټالونو زانګو چرندو کو او پټ پټونی وکو ها دا بزم تاسو سره کوما چې دا چرندرو څنګه کیږي چرندرو درته یادې کله چرندو درځي مال راځي نه کو تاسو جوړه کوي زبر ټرایو کوم هم راځي به وخکارې راځه چې جوړه کو روان دے ولا رکھی ٹانگا و تراغلا یہ سڑیا تو سم نہ منے کیگی پا ما تخپا لگے کار لی کی خزے ولی زبا دے خپو لکم لگے ما پلا سونو لکم پلا سونو او چھ لکل نکوم نو کوم بس یہ خوزستا پا طبیعت نہ پوئی گما کلوے تو بو باسم تبلیغ لزما او چھ گورا منو بیاناستی لکلو تا گورا خزے پا دے ما دا گوڑا بزر سکارو کما پدی بس سے تبلیغ تلار شما او کو لکل نہ کوم نو کوم بس او کو تاغه بار ملکی پیسو دا خیال لگا نا اگے تا شل نور لانجے پرتی دی ہا تو دکاندارانو قرضو نہ دی د ماشومان سکول فیسو نہ دی او باقی بس سے کوما ا دکاندار تا بدرین کڑو چرازی روزان سر یو توڑا اوڑم روڑا او چی چینی مروڑا ا زڑے پیسے بم ور کی سودا خو نورا سم نہ را گئی کڑے میں دولا ٹیلی فون ربشی روبڑی جان سرا ته مدرسې فیس پم ورکما او سبا به وشما سره لاړه شم نو د سکول فیس پم ورکما بل دا مې درته ویل تا غي یونیفارم خراب شوی دی درې کالو شو ما شومان ور پورې ټول په سکول کې خان دی خا خا وا بخلو وا بخلو واخله ولا کنه
بس دری کالو شو ټول ماشومان ور پوری خاندي وا بخلو ورتا کنه خو پروڈوسر خو پیسې را کی کنه مړ کار دې ملک پریدا کله بدر کوي پروڈوسر پیسې زید هم دغه خص مړی کار کوم لګیم کنه سو کوم په دې سکرپټ پسې را لګنه اول به دې پیسې علم بیا بوله دا سکرپټ پر کوم ها وعلیکم السلام بچے وعلیکم السلام بچی دا بوټتی والی دا وښلې دا ماما سوزل می درته ویلې په اسکول کې منډې ترلې ما وای او تاسو زما منې خزه ګوره سوزل په کړې چې وړو ته ډېر غوسه مکوا وینو چې بالم لوبې نه کې منډې ترلې نه وینو سبق ای او خزه سکارو کا چې دا ماشومان روټې وخري نو دوانه بوزا بوډانو ته والا خ او بابا یونیفارم بچی یونیفارم باندې لوالو یونیفارم ورته والا بیا بیا وسې صحیح ده کنه کرے بن ورگے ور بکو یارا مال مکان سے لوگے نہ نبری مڑے ولی نمری یو سورج چلیر شی کرے نبی چغ جوڑی کڑی چم دا کرے تا خنا سی ونگا تم مزن دبانو مزن دبانو مزن دبا بازا تعالے ضرور اٹھے در کم خا مزن دبا دا جی تاسو زما خرګرې سره څنګه خبره کړې وا د څه باره کې د داج باره کې د جیز باره کې څه باره کې څه باندې کې موټر سایکل بدل اغلی کنه یاره دا جی تاسو د ماشومانو خبره کوي هلی کاپټر باره کې نن سبا موټر سایکل باندې سوک سکه نه نو تو وای کنه څه په کار دی دا جی ما غار باپانو سره کار پرې خو نو سبا کې موږ سره سدي چې طالب کار شروع کو دا جی زما منه غاجی صاحب سره خبرو کې سالور لکه روپیه را کوي نو ټیک ده کنې خپل کار کوي هلکه ستا خو مازغه خراب دي مازغه خو میله دا یوس پدې شو نا خوا کې ګاونډیانو وادو 15 لکه روپیه نغدې ورکې او نور هم ولا ډیر سکي مال دې سکړې دي موټر سایکل نو زه سو کوم اوس بیا آل ته ورشه وغي سره خبره وکړه هلکه ور بشما خو که انکار وکړو بیا بچي انکار وکړ ته مونږ نم ده پکار مونږ هم ځان لغم کو دا سکون کوله خان دی وا موږ د پاره خزی ډیرې موږ د پاره خزی ډیرې اس ګران امنه دا جوړې جندرې خو موږ آسم کړی دي او بیا ټول مل مانو سر رايو زې شي اسې دا خبره خو مې ورین بشي ډیر ښه کړی دا نو بیا ګورې ستا راځه چې د نیاز ګل دی کار لاړ شو او د واده نیټه کې دو ډیر ښه ده خزی تخپل پړونه راواخله دا خو د خیر خبره د سمره چې په وخوشي ډیر ښه خبره ده یلوری زما کا پڑھنے راوالا مورے دا واخلا ماویل زے خو زے زان سر اس مٹائم یو سے او خدا بچے زان سر بہ ٹوکرے ام رسی یوس راز لوری رازا کین خورے کسان خے کاش کے تم زما کو اور وے ولی زستا سو خور نه یما ولی نه خو ډیر رانه لره چې په مینه کې خلوص وی بیا خلک دی یو بل په زړونو کې اوسيږي زما په خیال زړه ته ډیر لار نه وی بچه دا تعلیم مفته خلک دی د دې سوچونو زمونږ نه ډیر اوچت دی او دا د سترګو پرب کې د خلکو په زړونو کې ځان لا زه جوړ کی خلوره زو پلار دی زو د ځان او د کور خیال ساته خموره راځه سړی چې څنګه چې تاسو د دوانو خوخه زه خو تاسو خوشاله کې خوشاله یم خو یو خبره یاد لره بیبي چې ستا واده کې به ډیر دوم دامي او ټوله میډیا برا غواړم نه ماما ما اوس میډیا نه یره پیدا شوې ده ما او عارف شه دا فلم ریلیز سي نو زه به شو بس پریک دم دا د تعریف ویلې دي نه جنہ سب ورته ولې ده دا خو د دوی خپل چوئس ده ماما سما ته ژوند ملګری ده دې زما د ژوند او مرګ هم د سره ده نو زه به ولې شوبس کې کار کوم بس ماما زه ستړی شوم زه خپل بچی کتل غواړم زه خپل بچو ته او خپل خاوند ته ټایم ورکول غواړم زه خو هر وخت اوس دا خوبونه وینم چې عارف په کله شوټینګ ناراضي نو زه باغل روټي ورکوم چای ورکوم او خپل ماشومان سره به یو خسته ژوند تیرو مطلب دا چې ته د عام خلکو په شانتي د کلیوالو په شانتي ژوند به تیرې ولی ماما
د شوبز والے خزی خزی د عام خزی خزی نی اصل ژوند خوم دغه دی ولی عارف تس وای او بالکل زستا خبر سره اتفاق کو او بیا اصل ژوند خو ماغه دی کم چی په حقیقت باندې مګری دا خو مونږه سی په فلمونو کې آرټیفیشل مینا محبت خایو حاضرم دغه ژوند غواړم څنګه چې تاسو د دوانو کوخا زه خو تاسو خوشاله کې خوشاله ایم ٹھیک ده ماما سادگی سره باندې کاو کو او بیا چې چاته پته لګی نو دی لګی ها دا خبرم ٹھیک ده څنګه دی تاسو خو کوي ځکه دا سي نمړې دا پیړه د سي تلې کې کېدا او دی لاس سره ګول کا دا سکه پاسا ته د دې عادت نه اوښه چې زه جوړ کم پون کې مړی زم ګورم چې تاسو څنګه چلی تا کړې دې زم ټرای کو زه تا په کومه دا ګورم دا خو ډیر خون کې ته څنګه پخای پاسې دلته کې سره کوکینګ انسټیټیوټ نشته دا لاس شي نسبنی انسټیټیوټ سکول ته وای خلک پکې دا کوکینګ ارسې زده کوي زمونږ سکول کې صرف سبق خای اخلي پخلي نه دا ارس تاسو د مور نه زده کړی دی او اسی تاسو پخلې ډیر ټیسټی وی ښه مونږ ته مور په رکوالی کې دا هر څه هي مطلب دا دی چې پښتانه دار څه په سکول کې نه زده کوي مورم دا غوي د پاره یو انسټیټیوټ وی وی یی چې نکو تاسو په دې ملمانه باندې کار کوي او تب کې نو دا را پاسه لوري را پاسه دا ستا کار نه دی مامي پری دوا نن زم د کوم چې دتا سو څنګه زده کوي زم ټرای پاسا را پاسا ته دې خوش مړې هلی ونه دادا سکه امر جانې را پاسا چې زره ته چلو خیم چل زمان زده کې را زم مورې زره ته چل خیم چې خلک داسې پیړه جوړي او ګوره داسې په پیړه جوړه کې یا به داسې کې ښه یا به داسې کې داسې لویه شي که نه